بسم الله الرحمن الرحیم. د نویو په کې سیشن تعالی په نام باندې د پشتو آی ټي یوټیوب چینل او فیسبوک پیج ته راغلاست. په نننۍ برخه درسونه کې به په مایکروسافټ ورډ کې د ټیبل اف کنټینټس څخه وروسته نورې برخې لرو. د منې کار کوو ان نوټ او فوټ نوټ مو هم ویلي چې موږ د دې ډسکرپشن لپاره استعمالو چې که چېرته غواړئ چې د سیکشن په اخره کې یا د پیج په اخره کې نوټ ولرئ د شرح لپاره یا د ډسکرپشن لپاره موږ د نوټ او فوټ نوټ څخه استفاده کوو. بل موږ نورني درسونه لرو خبرې به کوو په انسرټ سایټیشن باندې. سایټیشن څه ته وایي؟ سایټیشن که چېرته غواړئ چې د اتور باره باندې د کتاب لیکونکي په باره باندې معلومات اړ کړئ په څه کې نو موږ له سایټیشن څخه کار اخلو. که چېرته فکر کړئ په فایل منیو کې دغه ته موږ د اتور باره معلومات وي. دغه معلومات چې اتور یې څوک ده، نوم یې څه ده او د باره باندې معلومات ورکړئ. که چېرته غواړئ چې دا معلومات هم ورسره اډ کړئ د اتور باره باندې موږ سایټیشن څخه کلیک کوو. فرض مثال زه راځم دغه ته غواړم چې د اتور باره معلومات وي. تاسو فرض کړئ چې موږ کتاب هم لرو. که چېرته غواړئ د اتور باره معلومات ولرئ په کتاب کې، راځم یو فایل خلاصوم. بیا به کوو راشي دا فایل ما خلاص کړ سره چې یو جوړ شوی چپټر شکل ده. نو زه راځم دغه ته د اتور باره معلومات لیکل غواړم. صحیح ده. مثال راځم د اخرې برخه کې زه دلته کنټرول انټر یو نوی صفحه راغلم. دغه ته اتور باره معلومات لیکل غواړم چې اتور نوم څه ده، کوم کال کې چې پرنټ شوی د کتاب او نور معلومات. نو تاسو به راشئ په ریفرنس کې په انسرټ سایټیشن باندې به کلیک کړئ، اډ نیو سورس باندې به کلیک کړئ. کله چې تاسو سلیکټ کړئ تاسو لومړی پوښتنه د کتاب په ټایپ اف سورس ده. که چېرته تاسو کتاب پرنټول غواړئ نو سمپلي به دا کتاب پرېږدئ. که نه کتاب پرنټول نه غواړئ نو راپورې نورې برخې د مووي لپاره د آرټ لپاره هر څه تاسو کوئ ټول دلته موجود دي پکې، تاسو یې سلیکټ کولی شئ. زه ځم دغه کتاب پرېږدم سمپلي. بل تاسو نه د اتور پوښتنه کوي چې اتور څوک ده. زه راځم اتور کومه شي عامل پټان ته رسېږم. خالد پټان د دې وته. که چېرته کورپوریټ اتور ولري، کورپوریټ اتور ولري نو تاسو کولی شئ همکار سره اډ کړئ او که نه لرئ سمپلي دا پرېږدئ. نو راځم ټایټل ورکوم چې د کتاب نوم به څه وي. نو راځم سمپلي یو نوم ورته انتخابوم. راځم چې پر مثال یو عنوان ورکړئ د کتاب باره باندې، لکه د پټانس او راځم هلته کوم کال کې چاپېږي 2016 ساري تاسو انتخابوئ او سیټي به کوم وي. راځم پر مثال د دوی ورکوم او پبلیشر کمپنۍ چې یو ای پر مثال دا به تاسو د دې ځای سره اډ کړئ. کله چې دا ځان سره د دې کې تاسو اډ کړئ نو تاسو به دا علامه راسي چې دغه علامې ته څه وایي؟ سایټیشن وایي. په دې کې تاسو مختلفې کولی شئ چې معلومات وښیي. اوس ګورئ موږ هلته معلومات ډېر ورکړو خو هلته موږ ته د یو نوم په شکل راواخیست. بیا د ډېر معلومات د اخیستلو لپاره موږ له بایوګرافي څخه ګټه اخلو. کله چې تاسو باندې کلیک کړئ تاسو به مختلف ډیزاینونه باندې معلومات درکړي چې هر یو تاسو اډ کول غواړئ. فرض مثال زه راځم دا معلومات انسرټ کوم. کله تاسو باندې کلیک کړئ اوس بایوګرافي کې موږ ته داسې وایي چې د کتاب ټایټل څه ده؟ پټان ده. اتور یې څوک ده؟ خالد ده. په کوم کال کې په هغه کې پبلش کېږي؟ 26 کې 2026 کې. او د خالد پټان نوم څه؟ دغه د پټانس د کتاب نوم څه؟ او د سیټي دوبۍ څه؟ پبلیشر کمپنۍ څه؟ یو ای څه. نو تاسو کولی شئ مختلفې ګټې یا مختلف معلومات لپاره کولی شئ پکې خپل کتابونو لپاره. په دې کې بل موږ سټایل هم لرو. که چېرته غواړئ چې دغه سټایلو څخه ګټه واخلئ نو سمپلي دې باندې کلیک کوئ او دغه دا سره اډ کېږي. راځم دغه سټایل اډ کوم. پر مثال لږ د خط بولډ وي، لږ د ایټالیک شامل. نو د سایټیشن موږ بل منیج سورس لرو. منیج سورس چېرته کله موږ استعمالوو؟ که چېرته تاسو ځان سره الریډي جوړ شوي اتور ولرئ، مخکې جوړ کړی وي، خالي په کتاب کې اډ کول غواړئ، مخکې معلومات اډ کړي وي، خالي په کتاب کې اډ کول غواړئ، نو بیا په تاسو داسې کتاب کوم شي فرض مثال دغه زه لرې کوم. صحیح ده. اوس په دې کتاب کې هلته یو اتور اډ کوم.
ما معلومات تر لیکلي دي او ما سره مخکې هم یو تور شته مخکې مې جوړ کړی ده. اوس په دې سپیس دلته به دا اټکوئ نه دې براوسي باندې سورس باندې به کلیک کوئ. کله چې سورس باندې کلیک کوئ اوس ګورئ دا ترمس جوړ شوي لیست ده چې ما دغې دا کتابونه جوړ کړي دي. فرض مثال دغه مې اټ کړي دي پکې چې کامران حکمل ده او خان ده او د نور نومونه دي چې ما ټول دا توران دي چې ما اټ کړي دي پکې چې هر یو به تاسو اټ کول غواړئ. نو اوس فرض مثال سره زه په دې کې د کامران حکمل والا زه غواړم چې دا په دې پیج کې راولم. صحیح ده دا پیج کې راولم نو تاسو به سمپلی په نوم باندې انتخاب کوئ په کاپي باندې کلیک کوئ. کله چې کاپي باندې تاسو کلیک کوئ دا به تاسو دلته اډ شي. کله چې اډ شو تاسو به سمپلی دا بیا کلوز کوئ. کله چې کلوز کړو تاسو به دلته بیرته دلته راشئ او انسرټ سیټیشن باندې کلیک کوئ. تاسو به د کامران حکمل نوم هم راښکته شوی. صحیح ده نو تاسو به سمپلی دې باندې کلیک کوئ هغه نومونه به هم تاسو سره راشي. اوس که چېرته غواړئ چې د کامران حکمل د اتور لپاره مو مکمل معلومات راولئ نو په بایوګرافي باندې به کلیک کوئ. هر یو ډیزاین چې تاسو خوښ ورته اډ کولی شئ. همداسې په منی سورس کې تاسو کولی شئ له هره تور څخه چې تاسو اډ کول غواړئ تاسو اډ کولی شئ. بیا که چېرته نومونه ډېر ولرئ تاسو کولی شئ سمپلي سرچ هم کوئ کوم یو نوم چې تاسو اډ کوئ. بیا که کوم یو ډیلیټ کول غواړئ پر مثال دغه نوم دی کامران حکمل دی ډیلیټ ډیلیټ کوئ. صحیح ده بیا چې هر یو تاسو ډیلیټ کوئ بیا به یې ډیلیټ کوئ. دا به سمپلی زه کلوز کړم. که چېرته تاسو ډېر اډ کول غواړئ نومونه اډ کوئ ته به ځان سره اډ کړئ. په سورس دا به ټول دا شی سلیکټ کړئ. صحیح ده دا ټول سلیکټ کړئ. کنټرول په ذریعه هم سلیکټ کولی شئ ټول ځان سره اډ کړئ. بیا به چې اډ کړه تاسو به دا کلوز کړئ. دلته باندې سورس به تاسو ټول نومونه راوکړئ. هر یو اتور چې به تاسو اډ کوئ بیا اډ کولی شئ. دا د سایټیشن او بایوګرافي برخه شوه. دیگه انشاءالله کوم سوال مشکل به نه وي. بل راځو په انسرټ کیپشن باندې کلیک کوو. انسرټ کیپشن څه ته وایي؟ که چېرته فکر کړی موږ به ویلې چې ټیبل اف کانټینټ لرو دلته به موږ ټیبل اف فیګر لرو. ټیبل اف فیګر څه ته وایي؟ که زه راځم یو نوی فایل خلاصومه کنټرول یو نوی فایل راخلمه د افغانستان لپاره باندې او فایل زه لرمه دا به سمپلی زه خلاص کړم. دا فایل ما ځان سره خلاص کړ نو دا تیار جوړ شوی ده. صحیح ده نو انسرټ کیپشن څه ته وایي؟ که مو فکر کړی وي موږ مخکې ټیبل اف کانټینټ ویلې د عناوینو فهرست مو ویلې دلته موږ ټیبل اف فیګر لرو. که چېرته تاسو غواړئ د عکسونو فهرست ولرئ لیست ولرئ موږ له ټیبل اف فیګر څخه استفاده کوو. د عناوینو لپاره مو ټیبل اف کنټینټ ولرئ او د عکسونو لپاره ټیبل اف فیګر ولرئ. دې لپاره موږ څنګه چې د ټیبل اف کنټینټ لپاره موږ عناوین هیډینګ کوو دې لپاره چې هر څومره عکسونه موږ لرو دې کې به تاسو هغه نوم ورکوئ. زه عکسونه مستل درلوده هر ته زه یو څو عکسونه ورکوم. راځم دغلته د دې پر مثال د کابل لپاره معلوماتي کې یو عکس اډ کول غواړم. کرسر پکې ږدئ انسرټ کې تاسو یو پکچر راواخلئ. پکچر به راواخلئ د ډیوایس نه دغه ډیوایس کې به راځم فرض مثال په ډیسکټاپ کې به نه وي ما سره راځم په دغلته فایل مې واپس راخلم لوګوس نه فرض مثال دغه عکس اډ کوم. صحیح یو دغه عکس دې سایز به وډکای کړئ. صحیح نو زه بیرته د بلې صفحې ته ډراګ کړئ. راځم د بلې صفحې ته دې کې هم یو عکس اډ کوم ځان سره راوړئ انسرټ ته هر یو ته به څو صفحې څه لري ټول ته به عکسونه اډ کړئ. سمپلي راځم دغه عکس اډ کوم ډیزاینونه باندې معلومات درکړي چې هر یو تاسو اډ کول غواړئ. فرض مثال زه راځم دا کوم معلومات انسرټ کوم. کله تاسو باندې کلیک کړئ اوس بایوګرافي کې موږ ته داسې وایي چې د کتاب ټایټل څه ده پټان ده اتور څوک ده خالد ده په کوم کال کې په هغه کې پبلش کېږي 26 کې 2026 کې او د خالد پټان نوم څه دغه د پټان د کتاب نوم څه او د سټي دوبۍ څه پبلشر کمپنی څه یو ای نو تاسو کولی شئ مختلفې ګټې یا مختلف معلومات لپاره کولی شئ پکې خپل کتابونو لپاره. په دې کې بل موږ سټایل هم لرو که چېرته غواړئ چې دغه سټایلو څخه ګټه واخلئ نو سمپلي دې باندې کلیک کوئ او دا به تاسو ته اډ کېږي. راځم دغه سټایل اډ کړم. پر مثال ریفرنس ته تاسو به دا اپشن ګورئ
ولري دی بل په د عکس په سلیکټ کړئ کله چې عکس سلیکټ کړئ په انسرټ کیپشن باندې په کلیک کړئ کله چې تاسو سلیکټ کړئ تاسو ته دی الریډي فیګر نوم درکړی ده سیده که چېرته غواړئ چې نوم یې بدل هم کړئ تاسو کولی شئ دې ځای کې نومونه هم لرئ د دې نه هم استفاده کولی شئ خو د زیاتره کتابونو کې موږ فیګر لرو که چېرته انتقال کړئ په کیمیاوي کتابونو کې یا د فزیک کتابونو کې تاسو ته عکسونه درکړل شوي د هغې لاندې بیا نوم وي صحیح ده د هغې لاندې نوم وي لیکلي په متن کې لیکلي په درس کې لیکلي چې د معلومات لپاره تاسو کولی شئ دغه نمبر عکس وکړئ یا بي سي په نوم واضح کړئ یا د بي سي په واسطه سره لیکلي یا د الفبیتي په واسطه سره لیکلي چې هر یو تاسو وکړئ که چېرته غواړئ د نمبرینګ په وکړئ بیا تاسو نمبر هم کولی شئ د بي سي هم کولی شئ هر یو تاسو اټکړئ زه ته ما نمبر پرېږدم ځکه نمبر نه ډېر استفاده کېږي دا زه وکړئ کوم ته راځم دې په نامه صرف شي که چېرته غواړئ چې ما 1 په نامه د صرف شي صحیح ده نو تاسو درته اوکې ورکړئ بیا که چېرته نوی اټکړ غواړئ دا اوس مثلا د فیګر 1 په نامه صرف شو ښکته راځم بلې صفحې ده د بلې صفحې نه هم عکس ته نوم ورکړم د عکس په سلیکټ کړئ سمپلي او دلته به راسئ په انسرټ کیپشن باندې دلته به دا ټو سلیکټ کړئ دا مې هم سلیکټ کړ بیا ښکته راشئ هر څومره عکسونه لرئ ټول ته به سلیکټ کړئ صحیح ده دا هم 3 په نامه صحیح ده او ښکته راځم دغه لاسټ عکس هم سلیکټ کړم دا هم 4 په نامه کله چې دا تاسو سلیکټ کړو نو تاسو ښکته صفحې ته راسئ هر چېرته چې تاسو سایټیشن کیپشن غواړئ دغه ته او کنټرول ته موږ نوی صفحه راغلم دغه ته زه وایم چې انسرټ کما چې کوم ټیبل فیګر موږ لرو دې باندې چې تاسو کلیک کړئ نو تاسو به ډیزاین درکړي دا ډیزاین نه که چېرته غواړئ خط ورته انتخاب کړئ په دغه خط دی وي او ټمپلیټ که چېرته غواړئ د ډیزاین دی فارمټ دی راځم دغه اوکې کوم کله تاسو د اوکې کوئ اوس تاسو ته وایي چې اول عکس چې ده لومړی عکس صحیح ده کنټرول انټر باندې تاسو کولی شئ کنټرول کلیک کړئ که چېرته غواړئ چې اول عکس وګورئ چې اول ته مو راولي او که چېرته غواړئ چې بیرته ښکته راشئ تاسو کولی شئ نور معلومات هم درکړي فیګر کوم ټیبل فرنټینګ لیس ورکړو ټیبل فیګر تاسو ته ښیي چې لومړی عکس په کومه صفحه کې ده دویم عکس په کومه صفحه کې ده دریم عکس په کومه صفحه کې ده او څلورم عکس په کومه صفحه کې ده اوس ګورئ په لومړی عکس موږ صفحې نمبر نه لرو صفر ده دا ولې ځکه په لومړۍ صفحه کې موږ نمبر نه لرو پیج نمبر فارمټ کې موږ نمبر نه لرو په دویمه صفحه کې نمبر شته چې د دې لپاره مشکل نشته تاسو هر څه په سیټ اپ کې جوړولی شئ بیا تاسو کولی شئ د کنټرول په واسطه باندې تاسو دا کلیک کړئ چې هر یو عکس اخیستل غواړئ تاسو به ته لیلاس اپشن درکړي نو زه راځم فرض مثال دویم عکس لیدل زه غواړم نو به تاسو کلیک کړئ تاسو به دویم عکس ته راولي دلته نومونه ورکړي وي د دې لپاره دا چې تاسو د عکسونو لپاره په متن کې تاسو راغلي د متن لپاره متن کې تاسو لیکئ چې دې عکس وګورئ دویم عکس ته یا ا عکس ته یا بي عکس ته تاسو کولی شئ هغه څخه هم د معلومات واخلئ په متنونو کې په درسونو کې تاسو ته معلومات درکړي خو تاسو بیا وایئ چې د عملي عکس لیدو لپاره دغه عکس نمبر وګورئ هغې هغه لپاره ده بل اوس فرض مثال موږ لرو اپډیټ ټیبل لرو اپډیټ ټیبل څه ډول که چېرته تاسو یو عکس ولرئ نوی اډاټ کړئ دې کې ما عکس نه در ډیلیم کړی ښکته راځم دغلته یو بل عکس راخلم راځم دلته یو دې صفحه کې بل عکس هم اډ کړم تر څو صحیح به پوه شئ تاسو دلته راځم یو انسرټ کې عکس اخلم د ډیوایس نه او دغه ته دغه عکس اډ کړم کله چې تاسو دا اډ کړئ دې سایز به ورکړئ کړو صحیح ده اوس راځم دغه ته هم نوم ورکړم انسرټ کیپشن کې په ریفرنس کې کیپشن کې دا د هم منظم نوم دی بیا دې د اسناد په نامه سرچ صحیح ده اسناد په نامه اوکې به کړئ کله تاسو ته صف کې بیا چې کله موږ راسو انسرټ ټیبل فیګر ته موږ سره به هغه عکس نه یو اډ شوی ولې ځکه موږ نه درلوده که نه نو سمپلي مو اپډیټ کړی هم نه ده هلته مو اډ نه کړه پکې ځکه دا موږ وخت اډ کړی ځکه پکې رانغی نو سمپلي به دې باندې کلیک وکړئ ټیبل به سلیکټ کړئ هلته به راسئ په اپډیټ ټیبل باندې کلیک کله چې ټیبل سلیکټ نه وي دا ټیبل نو دا به انسرټ اپډیټ ټیبل به آف وي کله چې تاسو سلیکټ کړئ ته به تاسو ران شئ په اپډیټ ټیبل باندې به کلیک کړئ سمپل هماغه سیټینګ ده کوم چې تاسو په ټیبل اف کانټینټ کې درلوده که چېرته غواړئ چې د نمبرو په پیجونو کې تغییر راوستئ یا مو کومه صفحه ډیلیټ کړې وي یا مو زیاته کړې وي تاسو په دې باندې هم سلیکټ اپډیټ کولی شئ او که چېرته غواړئ چې اپډیټ انټایر ټیبل شي ټول تغیرات اپډیټ کول غواړئ نو تاسو به په اپډیټ انټایر ټیبل باندې کلیک کوئ کله چې تاسو دا اډ کړئ تاسو به اخر کې د 5مه صفحه کې هم اسد په نامه یو عکس اډ
بیا تاسو کولی شئ په کنټرول په سلیکټ کولو سره تاسو هغې عکس ته راولئ چې د عکس موږ سره ده. تاسو کولی شئ مختلفې ګټې واخلئ په خپلو درسونو کې. بل موږ کراس ریفرنس لرو. کراس ریفرنس موږ په انسرټ کې مو هم ویلی وو چې کراس ریفرنس څه شی ده. که چېرته غواړئ چې د خپلو عناوینو یا د هیډینګسو یا د نوټ او فوټ نوټ ځان سره لیست ولرئ، تاسو کولی شئ په دې باندې کلیک کوئ، هلته به تاسو د ځینې بیان کولی شئ. اوس که چېرته تاسو بک مارک لرئ، نوټ یا فوټ نوټ لرئ، هغې څخه کې البته موږ نه لرو. نو که چېرته تاسو هغې لیست غواړئ نو تاسو کولی شئ دغه څخه ګټه واخلئ. تاسو لیست درکوي، لیست شکل درکوي، تاسو کولی شئ بیا ګټه واخلئ. فرض مثال زه راځم هیډینګس لرم، دغه ترې هیډینګس لرم چې یو به چې کله کلیک کوئ صحیح شو، دا ټول ورته انسرټ کړئ. صحیح دی، دغلته دا به تاسو سلیکټ کړئ، سلیکټ کړئ د انټر په واسطه به تاسو جدا کړئ. دا به هم راځم لوګر به هم انسرټ کړم، صحیح ده، او دا به انسرټ کړئ. صحیح ده، انسرټ کړئ، کنټرول په واسطه به تاسو دا به هم انسرټ کړئ، بیا به انټر ووهئ، انټر ووهئ، دا به هم د کونړ لاسته به هم څه انسرټ. کله چې دا انسرټ کړئ به سمپلي کلوز کړئ. کله چې کلوز کړئ بیا تاسو کولی شئ که دې نومونه دغه هیډینګس ته تلل غواړئ نو کنټرول به ونیسئ او سلیکټ به وکړئ. تاسو به څه دغه هر عنوان چې تاسو غواړئ هلته راشئ یا مالته به ووایئ. یا که چېرته راځئ فرض مثال د کنټرول په واسطه زه راځم د فراه ولایت وګورم یا راځم د لوګر ولایت، کنټرول به ونیسئ او سلیکټ به یې کړئ. کله چې سلیکټ کړئ تاسو به دغه راولئ. نو که هیډینګس لرئ، نوټ فوټ نوټ هر یو چې تاسو کوئ لومړی به دې چې ځان سره اډ کړئ، بیا دلته انسرټ په کلیک کوئ، تاسو به دا ټول اډ کړئ. بیا سوال مشکل و تاسو کولی شئ موږ څخه په کمنټ پوښتنه وکړئ او یا د یوټیوب چینل لارې مکمل ویډیو معلومات وګورئ. نو د نن ورځې لپاره همدومره بس ده. کومه ویډیو خوښ شي معلومات وي حتما یو لایک او کمنټ پرېږدئ.